وما كانوا مهتدين اغه خاتمه چې الته کومه هغه ولنت بیا وروله شد دائما په دې حالت کې پراته دي او په دې حالت کې بده دي دنیا نه رخصتیم کی نو ندی دا هدایت من دن کی چکل په داسې قسم اوصاف دي ځکه ختمه مسله ده کنه بازوی نے دام دے تجارت سرو لگاوا تجارت چی دکاندار کئی نو کال اخیر کے بے حساب کی اکثر پخوا چونکہ دے تصوف چرچا وا کنا دا رجب میاش لے بڑی لوی اعتبار ورکاو نو دے تبا امولیانو بیا ور پسیو دیوم دے روزو کی چھٹیانو کلو بیدار زکاة میاشتا اره چندو میاشته چندې به شروع کړې دا د متصوفه او د عقایدو په بنا باندې دا کار شوې دي پاکو هین کوم دغه د تصوف چرچا وا نو دی به کال کې چې حساب کتاب کو نو دا میاش به ول مقرر کړي راځي دی کې به وکړه زکات به دی کې و باسو خا. نو دکاندار چې کال کې حساب وکړي چرا د کال په اول کې تیر کال ما سره دومره پیسې نه یا دومره سامانو په دکان کې اوس چې حساب وکړو اوس دومره دی ګټه کړې کو تاوان کړل دی نو دي چې حساب وکړي ویل کوم پروس کالم دی یو لاکھو سامانو سره کالم دی یو لاکھو دی هډو ګټه مونږ کړل حسین ټول کال تیر کړ دي ته وی فماره به حد تجارتو ګټه مټه ونه شوله بعضې چې حساب وکړي چېرته دکان کې مې د 1 لاکھ روپو سامان اچولی و اوس کال پس چې حساب وکړي چکور 500 زرو سامان دی خساره یې کړې تاوان یې کړی دی نو دې ته وایي وما کانوا مهتدین دا هدایت لفظ عامه په هر ځای کې به خپله خپله دغه یو هدایت چې هلته مخکې موږ ته وایي عامه اخله ځکه هلته مې ته وایي ډېر مصداقات دي قرآن کې کنه نو دلته معنی دا والا چې دا خپل راس المال هم نشي حاصلولی کمې پیسې چې دکان کې ایښې وې هغه هم سر ته ونه رسولی ګټه خو یو طرف ته کا خپل عزت خپل آبرو خپل فطري ایمان هغه هم ورپسې وروبیلو د ده داسې سیاست وکړه د دې د صفات ذکر کړل سې پکې جزاګانې زمنن راغلې دا 15 صفات یې کړه سې پکې جزاګانې دي سې پکې مقرر دي مثلهم کمثل الذی استوقد نارا فلما اضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون دي عربو کې دا یو قانون دی زمونږ دې کوم دی خو زمونږ کې کم دی واغې کې خو دا ډېر دی هغه آدابو کې د امثال ویلې چې هغه یا خبره چې بغیر د مثال نوي کنه دا کشجرت بلا سمار نه دا دازه لکه ونه ولاړوي میوه پکې نه یخ باغې وي څوک څه کوي فایده وي خو کامل نه یخ دا معنا ده او چې کوم میوه دار بوټي ده هغې خو ډېر فواید دي نو په هغې مناسبت باندې قرآن کریم چونکې د هغې په جبه راغلی دی او دا غی په جبه کې چې کوم عادت تھی کوم اصول دي دا غی ټول په غی روان دي عربیت چې کوم اصول دي په دغه وجه ابتدا کې مې ته وې چې دا اصول په نحو صرف کې کم دي او معانی او کې ډیر دي
قران دې ځای پورته ځو کتل کنه ټول په معانیو لګیا دي استعارات دي ټول تشبیهات دي نو هغه مناسبت باندې اوس مثال ذکر کوي وجم دغه د بس ظاهره داره چې عربیت چې کوم اصول دي چونکه د قران په عربي کې روسو په دې تصریح کوي دا به د قران صفت روږي قرانا عربيا نو چې دا هغه کوم اصول دي په هغه برواني د مثال وړلو وجه شوله د مثال کې چونکه دا خو په دې هر څوک پوهیږي چې دلته معنا ظاهري نه مراد نو چې کله معنا ظاهري نه ده مراد معنا باطني مراد وي لکه دا خو تشبیه ده لکه ته زید کل اسد دا دغه معانی وکې بیا ډېر لوی احکامات د دې بیان کړي د دې اقسام بیان کړي دي تشبیه احکامات څه دي دا هغې اقسام ګوره دا پکې تشبیه بلیغ دا دا غیر بلیغ دا دا فلان کې دا دا فلان کې ده استعارات پکې ګوره څلور قسمه د هغې خو دې هلته ویلي دلته خو دا د معانی او درس نه دی صرف دومره ګورو چې دلته موږ له کار راکړي دلته زموږ چې کوم ضرورت دی هغه وایو او دا بعضی خبرې هلته کړي نه ځکه هغه وایي چې د مولیانو سره لګیا یو کنه نو ځکه بعضی خبرې نه کوي قرآن کریم کې د مثال وړلو وجه اخو ظاهره شوله په دغه چې چاته د عربیت د اصولو علم وینو هغه بیا اعتراض نه کوي خو چې چاته نه وي نو هغه اعتراض کوي قرآنی مثالونه دا تقریبا څلوېښت دي او مسله اهم ده او اشکال په دې کې دا چې معنا ظاهر نه مراد مثال چې ذکر شو تطبیق به تکه نکالته وی زید کل اسد دا ول مشهور مثال راوړل نو زید کل اسد دلته یو معنا مراد ده وږي کې تشبیه ورکړه ده خدا معنا به سترو باسي زید د زمری غوندې ده او په دې خوار شو پویږي چې دا زمری سلور خپې دی او د دوړی دا غو غوونه یو شان دی د بل شان دی دا غو پاسورټ لوي لوي وختي د دې نشته ده دا غو داړي د داړي نشته ده یو شان دی د بل شان دی نو آلته زمری کې یو صفت مشهور ده دا تشبیه اصل کې پاغي کې دا به معلومه ہے چې اصل شه ده بهادری ده دا چې مشهور ده چې تشبیه من کل الوجوه نه کنه دا غي دا معنا ده من دا معنا خو نه چې زید بالکل د ازمری خوند لري کنه دا معنا نه شو لکنه هغه معنا مشهوره هغه کې اصل کې تشبیه نو زید د ازمری خوند لري معنی بهادر ده دی کې دا شی مشکل ده نو زید کل اسد دا اصل کې درې چیزه شو ښه مشبع مشبع به وجد شبه نو چې مثال بیانې تا ته به په درې واړو باندې علم حاصل وي دا د دې اولنی شرط ده مثال بیانول کی د پارا دا اولنی شرط ده چې مشبه مشبه به او وجد شبه په دې درې واړو باندې علم وي لکه موږ چې کوم مثال وړو دا مشهور دی اسانم دی نو ته به اول زید پیژنې
ازمری با پیجنی او دغا وجه ده شبه ده علت مشترکه و توی ده بم پیجنی پاگی که بم پیجنی پا ده که بم پیجنی علا با ده مثال ذکر که ده تشبیه بور که او چه پا ده که یو نقصان را گه نو بیا مثال نشه پیش که ولی خودی پیش که تبا غلطی مثال با ده غلطی دا پار جبه کی خو عربی که لگ دیر ده نو قرآنی امثلو کی دا غشه ده جو قرآن مثال ذکر که لکه دلتا دا استو قد نار سر مثال ذکر کی نو تاو پا دغم پویی گی پا منافق پا دبده می علم وی آوجه دا شیبه با معلومه د توی تطبیق د مثال د ممثل سره نو دلته یو باریکه اشاره ده دا سوره عنکبوت کې دا یو ناشنا مثال دغه ذکر کوي دغه سورته نو هم دغه یې خړې دا اصل کې په تور د مثال راوړې عنکبوت دا جولاگی چو تاوی دا ټول صورت پاگی مسمع که دیکی دا مثال عظمت شان تا اشاره شولا چند دا امثلا بیانول دا دمر عظیم کار دے چو گورا اللہ پاک یو صورت پا دے مسمع کرده دے نو دیکی با دیتے میں اشاره شی دا دی سپاریم آخر دے اول خدا مثال ذکر کرے یو سلویخ نا چھے مسل اللذین اتخذو من دون اللہ اولیاء کا مسل العنکبوت نا آل تک یو بیاو وجہ دے شبہ ذکر کی چھے دا پا کم صفت کی دلتا تشبیح ورکل شبہ دا نا بیا بور پسی دا مسل ذکر کی چھے این اللہ یعلم ما یدعون من دونی من شیء اللہ چی مثال ذکر کئی نو اگر پدری وارو خبر دے دا عنکبوت نم خبر دے او دا مشرک دا دی معبود نم خبر دے او دا وجی شب بھاندے میں علم دے نو زکر مثال دا ذکر کئی خپکے گا ما چیزا ما دا بابا مثال گور دا جو لگی دا جالی سر بین کا دے سوکرل نو اللہ ویزا پدری وارو پوئی گا ماخ دا علم او سر پدری مناسبت رو دے دیت اشارہ اکرلا نور بیا سور نحل وغیر زیب زیبا دا بیان کی چی اللہ علم مثالون ذکر کے نو ممثل ممثل بی او علت مشترکہ با گوری کنا نو پدریس دا علم کم زیدے نو چی علم دی نیشت دے نو دیو جنو یو فلا تضربو للہ الامثال اللہ علمی سوالنا مبین وقع خطا کیے گی وجد شبہ کے تشبیح کے تمثیل کے دا ضروریات تی خواہ پدی جائل سڑھیں پوئی گی زکا آرہ لغت کی جائلان ہو گورا بندچان ہو گورا سنگا مثالنا بیانی خواہ داو دا آرہ لغت دا ضروریات ہونا دیکھ نو دے پا دی مناسبت دلتا بیار اوڑا اور پسی یو خبر اوکر لکھ و تلک الامثال نظر بوها للناس دا مثال نو چتا قرآن کریم کی وہ ردل کو دا عنکبوت سر دے و کو دا نور دی دا مونگ بیانو دا خلقو دا پوئی دا پارا دا غا علت ذکر سے چی ولی روڑی خوا دا ماسل کی آغا علت چی کمال تا مون ذکر کو چه عربی پخپل لغت کی ذکر کی دا پار دا دی چه پو عراشی کامل طریقی سرا نو دا نظر بوحال الناس دا غمانش شولا ما نظر بوحال لفهم الناس دا خلقو دا پوی دا پار هو ما یاخلوها الا العالمون نپویگی پدی بانی مگر علماء دیو چنلتے اپنی کثیر وغیر بیاوی لی چو سڑے دو قرآنی امثالو باندے علم لری کنا
نو دا عالم دی. او چې یو سړی قرآنی امثالو باندې علم نه لري نو دا عالم نه دی، مفهوم مخالف سره ته دار وته. نو دې وجنه بعض علماو هغوی به کوشش کو چې په دې مثالونو ځان ښه پوه کړو په نسبت د نورو، ځکه الله هم چته د علماو د جماعت نه ونه باسي. دا پکې یو بل حکمت وګوره. خو مونږ وایو دې عادت کې دا یو باریکه اشاره و دی. چلتا حدیث کی راضی کنا، من حفظ على امتی 40 حدیثا. حالتا دا عالم تعریف کی، چی عالم سوک دے چاچے زما امت دا پارا سلویخ احادیث محفوظ کرن دا عالم دے. حفظ سمانا دا معنی حدیث دے معلوم کرن، ازدہ دے کرن، زان دے پہ پویا کو بیا دے اولی کرن، بل تا دے وریات کرن، او یادی کتاب اولی کو دیتا حافظ ہوئی. دا زنی چی تا اخبر زان لے یاد کرو خواه، دا پا دی پوئی گی نا، پا معنی نا پوئی گی خواه. وی جی چی ما سلوی خواه حدیث یاد کرو زا عالم شم، نا بل تا بے یاد ہے. حفاظت پا دی رازی خواه، یادی کتاب اولی کو ام داغی مناسبت بندی گورا تا خوی اوازی دو امام نووی 40 کتل لے کنا دن مکتبہ کیوں گو رہا دمرا 40 دی جماعت مشمار ندے معلوم سا مسانید دی سا غیر مسانید سا کتابونو کی دن ندی سا بار دی دا دی حدیث ماندے دا عمل کولو دا وجن علماء دا کارو چا اسنا دا علماء دا صفن وجوزو دا سلویخ تو احادیثو اگرچہ دا حدیث ضعیف تیخ مونگوی زعیب خو زعیب بوینو خواه دی وجنه دا علماء پی دمرا عملو کو چه دا علماء پا صف کی مونگ داخل چو خواه محافظه بانی عمل دا سکره دی دا زنی چی یاد کلی دی خواه نا محفوظ کلی دی امت دا پارا نا آقا محفوظ کول پا دی طریق رات یا خدا دا جماعتوی شاگرد زان لی پیدا که سلویخ دیو تور یاد کرو او آقا تا وزیتو که چالی که تبی بیا بل تاوی او بل بیا بل بل تاوی دغم حفاظت دی خدا دے ٹھونا آسان طریقہ دے ویلی کا چاپے کا نو سلویخ احادیث حدیث کی ہوئی رسول اللہ علیہ وسلم چہ دا دے محفوظ کرل نو تا عالم شولے او سلویخ مثالونا اللہ فرمائی چہ قرآن کی چہ کم مثالونا دی سلویخ دی او زان دے پدے پویا کنو تا عالم شولے نو سلویخ و سلویخ آسان قبر شولا چه او سڑه پا نور سو نپوئی گی خواهلی که دا کارو که کنه خواه سان چه ده کنه علماء و زمره که با داخل چه که مدرسه که تا پڑکی تلی و کنه تلی که سند درکی و کنه درکی دا اللہ پا قانون که تا علم یه خواه نو دی وجن علماء و دی که دیر کوشش کرده که پا نور قرآن نپوئی گی پا دی غزان پویا که کنه دا دیر وی اهمیت حامل ده پا دی اعتبار چھے دا علماء دا دی عظیم و شخصیات ہو چھے پا دین کے دا عظیم طبقہ داخل دا دی صف کے بزان سنگا داخل ہے دمرا علم آسل الخگران کار دے نوی راش امر دا آسان خبر ہو گو رکھ دا پاکی دا ٹول نا آسان دا نو دغی و حکمتم پکی ہو دا نور احکامات وغیر مثال جکر کو دا خمو سرم ذکر کر دا تقریباً دی سلوی خ دا روز تو ورپسی ہو سو ایتون بعد بے فوائد ہم ذکر کیا دا دلتا یو مسئلہ بلا دا اگر دارا چھ دا مثالوں نے دو دی دا سمون بکمون عمون فاهم لا ارجعون دا ہم پکی دی حکم چھ احتمام سر ذکر شوی دی کنا نو دا دا دو دی دا اول مسئلو ہم او دویم او کسوی بین دا دو دیا دا منز کی حسی توردن را وڑے کنی دا غم دے مثال خو قصدن دا دو دیا او دا منز کی دا غم توردن دے کنی اغزان لدری ہم سیل دی نو دا دوارا مثالو نا
چې کوم تفسیر روچته وای چې دا د منافقانو دی دواړه چې کوم تفاسیر متداول دي مخکې مې تداغي ذکر وکړو نو مسلهم معنی مسل المنافقین او کصیب معنی او مسلهم یعنی او مسل المنافقین کصیب نو بنا په دې دواړه مثالونه دا د منافقانو دي او دا مخکې مې ته ذکر وکړو چې دا یو عالم دی میاوالی کی پنجاب کی تیر شوه دے دا زمون نمتم پاغ طریقہ باندے دے مولانا حسین علی رحم اللہ نو دا سی فوائد تفسیریم لیکلی او جل کی چاپ شوی دی بلغت الحیران و تویخ و دا کم طریقہ چی داغا وا دا داغا شاگرد دا پینڈے کے وہ مدرسے مشہور تعلیم القرآن شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان دری جلد کی اغلی کلے دے جواہر القرآن دا ٹول آغا طریقہ دا اردو کے دے دیر پہ یو خاص انداز خوچے دا انداز دے کتر نہیں پاگی نہ پوئے گی خان بازی دا سخت ہے عام فہم نہ دے وینا عام فہم دے خدا طریقہ ازدہ کا ناغے شاگرد دے بذات بغیر د واسطه نه خپل واقعیا به ذکر کولا اغه سوره مائده کې چې دا قران زره کوم قسمه قسم ظلمونه شوی دي کنه دا د مدارسو کې د تمی وزم شروع دی قران درس نشته لري پکې نو هغه دا دیوبند نه چې فارغ شوم مشهور مدرسه ده اوس هم ده نو دا طالبان چې فارغ شي بیا ورته استادان وصیتونه کوي کنه چې بچی ته خو فارغ شو اوس به څه کوې نو مخکې مونږ وایي دا بخاري لوستل په دې دوره کې داسې ټوخي کول دي د دې کتاب حق نه ادا کیږي چې څنګه هغه لیکلی دی نو دا په دغه طریقه دا لوستل چې دي نو نه د کتاب حق ادا کیږي او نه په طالب پوهیږي دا ځنه مستقل درس غواړي او نه طالب سره وخت دی او نه مولا سره وخت دی بس دغه عادت شروع دی نو وی چې راتلو نا کوم شیخ نم چې احادیث ویلو خاص کر بخاری نه هغه راتوي چې بچیا بخاری خو دی وې او دا سه وکړه چې دا پنجاب کې یو مولا دې میا والی کې دا بخاری دا غنه بیا وایا نو الو په پوهې شي ما وی چې خدای جی کلی تراله ما یېره استاد وصیت کړی دی راشد هغه په وصیت عمل وکړ نور مرګین مرا سره و چې لړو میاوی نه بار وا بیچ رہے وته دا غزان لا باندې کې اوسې دو زمیدار سره او ساده تپو سو مو کې پټی کې دی پټی ته لړو ورپسې یې لړو یال ته یې وکولا لړو علیک سلیک تعارف چو شو پوله باندې موږ سره کې ناستو موږ ته وی جی مون خو دغه سره غلو ته یو مقصد مرا وړلې چې ته به موږ ته بخاری وایې ناغه وی یار بخاری خو بوت خو زما شرط ته سه شرط ته وی شرط زما داري چې قران بو سره وایې مون وی چې نه چې قران خو چړي وي خو مون چړي خو نه مون خو فارغ التحصیل یو خان ا مونږه قران ویل دی سنگ قران ویل جلالین ویل بیزابی ویل وړ دوره کې نو تاسو بیا مونږ ته قران وایې بس وی راته وی چې ګوره شرط هم دغه دی دی کې هیڅ قسم تخفیف نشته دی کو قرآن وایه خو بخاری ته وایم او کو قرآن نه وایه بخاری نه وایم بس موږ یې مجبور کړو موږ یې جی صحیح ده قرآن به وایو ان امتحان واغسته چې تاسو قرآن ویل راشه امتحان ورکه نا
هغه سوره مائده آیت راته واړو یا ایو الذین آمنوا اوفوا بالعقود احلت لكم بهیمۃ الانعام. وی ده اولوستو اور اته وچ دې دواړو جملو ترمنځ سره بات ده. وی تا اوله جمله وچ موږ اوریدل چې ربط په کلاس شې ده موږ ته دا پته نه واخ. خیر وګدا قصه ده خو دا چې قران راته په دې نعمت شروع کو کنه نیچے سرواز درس کو منگو جدا بخاری پہ ایک دم دار آتا وایا قرآن خواندم آغا وقتی معلوم کو خوا دا طریقہ باندی قرآن ایلے پہ قرآن پوئے شو خوا بس وی بخاری پر ایک خود لکھا اور طول وقتم قرآن لور کو دا قرآن انتے پہ دی طریقہ باندی ہوئے خوا نو دا نمت دا غو دا دا غو طریقہ وا مکی موی اختراع نا دا جمع دا دیتا جمع ہوئے خوا دا طریقی کو طول پہ تفسیرونو کشتا لے ما ته حوالی در کړی خو په داسې کیفیت باندې نه دی کنی ربط هم شته دی د آیتونو هم شته د سورتونو هم شته خلاصې هم شته دی دا ټول هر څه شته دی قرآني اشارات موجودی احادیثو کې شته دی خو په دې طریقه را جمع کول په دې کیفیت درس کول دا نه نو هغې سره سره سباز تفردات ہو داغو کی دیشی تفاسیرو کی قتلی دکا داغو زوخ دیرو دے باب کی آئی اخبر اختراع وا نو باز زینو کی دا سی تفسیر کڑے دے چا دا متداون تفاسیر چلی دا پاغ طریقہ ندے خبر میں تا دیر پارا سن کو پر نو دا متداون تفاسیر ہونا چا تا خلافو کو دو توی تحریف دے ہو کو تحریف خو اول کی منگو ہوئے چدا مفسرین او وسر محدثین خا دغه حدیث لاندې من فسر برائیه دغه لاندې بیا تفسیر کړي چې تفسیر برائے سے شه دے نو حاصل دغه داری چې دغه اصول نه هټ کې تفسیر کې دا به تفسیر برائے دا حاصل دے دغه سو کوئی سوال نس علوم دی سو کوئی پینزل استی خو حاصل دغه دی دا چې کوم د ته ما ذکر کړه دغه درې طریقې دي لغت اصطلاح حقیقت شرعي دا سوال لس علوم چې دي ابن قیم وسره پینلسم مرګ کړي دا ټول هم دغه دی خدای ما ته حاصل ذکر کړه چې دا نحو صرف ته او ادب دی او معانی دی او اصول دي دا ټول را جمع کړي دي ابن قیم پکې پینزلس مرګ کړي چ پین لسم پکې یاد ساته پین لسم وې دارې چې په دې علوم کار نو شو بازي ایتونو دومره سختي نو بیا به د الله سره ربط کړه دعا به غواړي چې الله په دې ځای خو زه پوه نه شوم ستا کتاب دې ته مې په پوهه کړه په زړه کې لاله راواچې نو اله به کار کیږي دا پین لسم سبب یو سره دغه ذکر کړی په دغه درې چې ما ذکر کړه دا هغه حاصل دی نو چې د دینه هټ کې ته تفسیر کې دا به تفسیر به رائے تفسیر به رائے خو تعریف موږ وکړو د خلکو په نيز تفسیر به رائے دارې چې دا کم متداول تفاسیر دي د دینه د خلاف کوئی دای تفسیر به رائے وو نه لري که تفسیر به رائے خو معنا معلوم کې چې تفسیر به رائے څه ته وایي نو چې کم متداول تفاسیر دي اټول دا وایي چې دا هم هم دا اشارات ټول منافقانو ته دي دواړه مثالونه دا د منافقانو دي او چونکه مخکې موږ د کافر بیان ته ضرورت ذکر نشي خپل ته ځان خیخ نو مثال ته هم ضرورت نشته او صافو ذکر کول ته هم ضرورت نشته او منافق خو دوکه کوي په عرصه کې تا ته استعمار کری ما نو دیو جن دا او صافم ډیر ذکر کړل او مثال نه بوله دوا ذکر کړي دا د دې اکثرو مفسرون رائے دا دا مولانا حسین جی رحم الله وینا مسلو هم دغا کافرانو تراجه دے او کسویبن دا د منافقان نو هغه وخت کې په قسمه قسم اعتراضات شروع شو چې د تحریف کوي
نو یو دا غی نداری وی دے تحریف کو مفسرینو دا امثله دا منافقانو گرزو لی دے پکی دا کافرانو گرزو دے پی لوی اعتراض کو ناغی ویلے کہ تحریف سنگا دیکھا تحریف ہم کو اصول ذکر کرو تحریف دیتا ہوئی چھ دا عربیت اصول دے خلاف کو نو دغا معانی ہو کہ یہ دو سیز ذکر کی لف نشر مرتب او لف نشر غیر مرتب معنی اجمال کے دو دری سیز ذکر کی او تفصیل کے بیاد عری و وضاحت کے نو چھ سنگا دے اجمال کے کم ترتیب ورکڑی پا تفصیل کم آغا ترتیب ورکے دیتا لف نشر مرتب ہوئی او چھ پا اجمال کے دے یو ترتیب ورکڑے دے تفصیل کے دے بل ترتیب ورکے دیتا لف نشر غیر مرتب ہوئی قرآن کے بیروس تو امثال دے ترائشی خواد نو آغا ہوئی دا اول دا کافران و اوصاف بیان شو بیا دا منافقان دو ذکر شو جلتا اس مثال چھ ذکر کی دام دو دی نو پا طریقہ دا لف نشر مرتب سرا دا مثال نہیں دی عربی قانون مناسب دی ما عربیت نا ہٹ کے سبلا مانا نہ دا کرے زان نمی قیدہ نہ دا جوڑا کرے دویم اصول سرا برابر دے اصول دویم اصل من ذکر کا احادیث حدیث ہم اشکات کے دن ویلے دلتا ما بیارا نقل کرے دے مشہور حدیث تھے امام احمد وغیرہ مرا نقل کرے چلتا رضو صلی اللہ علیہ وسلم مسلی و مسل الکافرین یا کفار یا کلم مسل ہو مختلف الفاظ دا حدیث کمسل اللذی استوقد نار حالتے دا الفاظ راولی دی نو آل تو کافرانو تراجے دے گنا منافقانو تو خونے دے گنا یا بعضی دا عام دے کافرانو منافقانو دوارو تا دے گنا حتى الرسول لازم فرع أنا أخذ بحجزكم وأنتم تقهمون فيها هذا مشهور روايتي كنا نو آغا حديث بتي تلالت كي جدا كافران تراجيكا و يه عام كدوار تراجيكا تو دا تحريف تي نو تحريف خلو گو پی جنگ نازی فتوی ولی لگے خ نو پا دغی مناسبت بندی کو کافران تو دراجیکو دا دو وجود عربیت اصول او حدیث دوڑا پا دے دلالت کی چھے دغا تفسیر صحیح دیا اول با مثال دا کافرانو شی دویم با مثال دا منافقانو شی او تطبیقم دا غی آسان دیا منافقانو سر چھے تطبیق کے گران دے او چھے کافرانو سر کے آسان دیا حدیث کے ذکر کرے تطبیق دا تحریف ندے وہ تا تے اختیار دے کو دوڑا دی تراجے کے ہم سباک نشتے الفاظ تے ابانے کی کوئی یو آغیتا راجے کے اور دویم دیتا راجے کے اور دینے میں الفاظ ابانے کی انہوں تے اصول کی انہوں تے تحریف نوے لکی گئے دامیتا صرف یہ تنبیہ دا پا رہوئے چدا سی منورم دیر زنور رضی خدا مانا بنی چی آگر سکڑی دا ٹول صحیح دی خواہ خودت تے چدا کم کار کرے دے یا دا کم طریقے جوڑا کرے دا صحیح دی باس مقصد دا شخ دا تحریف ندے خواہ وہ سے ہوگو رہا دا ٹولا امثالو دا پارے ہو مقدمہ وا ابن قیم رحم اللہ احتماماً بشان دے باندے مستقل کتاب نکلے امثال القرآن چاپ شوئے دے عام بازار کی ملاوی دے آتا کراچے کی عمر گرے دے